الله عز وجل دې زموږ ځوانان د یوسف علیه السلام په څېر ځوانان وګرځوي. څنګه یې د خپله ځواني له فحشا او بېدینۍ څخه وساتله او د الله عز وجل حق دین خدمت یې ترسره کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیثو مبارکو کې د ځوانانو ذکر راځي. عبدالله بن عمر رضي الله تعالى عنه فرمائي: كنا ننام في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم نقيل فيه ونحن شباب. موږ به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جومات کې ویده کېدو، مسجد نبوي یادوي. داسې وخت کې چې موږ به ځوانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به یې درس وایي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم جومات کې طالب العلمان موجود وي، د علم زده کړه ترې کوله. او دا اکثریت ځوانان بیا به د دوی ویده کېدل په څه کې راتلل جومات. دلته هم د شباب لفظ ذکر کېږي، ځوانان وموږه. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي: كنا نغزو مع رسول الله مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن شباب ليس معنا النساء. موږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره جهاد کاوه، موږ سره زنانه وې نه وې راسره. نو بیا به کله کله سفر اوږد شو، موږ د نبي کریم صلی الله علیه وسلم څخه غوښتنه دا وکړه چې یا رسول الله، دې دپاره چې هېڅ توجه زموږ د زنانو په طرف باندې وانه وړي او په موږ کې استقامت موجود وي، نو موږ به دا ځانونه خصي کړو. بیا د دې مرد د مردانه قوت خپل به ختم کړو. دا د صحابه کرامو تقوا ده. ځوانان وو موږ، خپلې بیبیانې مو له ځانو سره نه وي بېولې. نو دلته د شباب لفظ ذکر کېږي. جهاد او غزا ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کړو. الله عز وجل دې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې د ځوانانو په ځوانانو وګرځوي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګڼو احادیثو کې د شباب لفظ راځي. د دې مشکات شریف دویم جلد لومړني حدیث مبارک کې راځي: یا معشر الشباب من استطاع منكم الباء فليتزوج. ای د ځوانانو ټولګیا، رسول الله صلی الله علیه وسلم خطاب کوي کوم تاسو چې وایو په بیان کې: ای ځوانانو، ای د اسلام ځوانانو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي: ای د ځوانانو ټولګیا، ای د ځوانانو جماعت، تاسو کې چې د چا روح وس دي وي چې نکاح ترسره کړي، نو نکاح دې وکړي. ځکه دا نکاح په سړي کې پاکدامني راولي، سترګې به دې بیا پردیو ځوانانو ته نه راوړي او بې عفتي به نه رامنځته کېږي. او که د چا بیا د نکاح وس نه و، نو فلیصم، بیا د روژې نیسي، فإنه له وجاء. دا د روژو نیول د قوت شهواني ختموي، سره خصي کوي. ګڼو احادیثو مبارکو کې دا راځي. ځوانان به څه کوي؟ د ځوانانو وظیفه څه ده؟ څه څه معلومات خو تاسو ته وشو. موږ به د خپلې ځوانۍ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شریعت موافق ګرځو. د ځوان مسؤلیت دا دی چې دغه ځوان یوازې ځواني نه ده، بلکې په څنګ کې د اسلام ځواني ده او په مسلمان کورنۍ کې موږ پیدا یو، مسلمان کلي کې موږ پیدا یو. دا زموږ مملکت تقریبا 1400 کاله کېږي چې دلته د اسلام رڼا را داخله شوې ده. نوي مسلمانان نه یو چې موږ نوي اوس اسلام قبلوو. دا په دې معنی چې زموږ نیکونه په اسلام کې تېر دي، ډېر پخوا نه موږ اسلام قبول کړی. اوس څه کول پکار دي؟ الله عز وجل دې موږ ته توفیق را نصیب کړي چې موږ د خپلې ځوانۍ په داسې کارونو کې زړې کړو چې د قیامت په ورځ د الله عز وجل په حضور کې سپین مخ ولاړ. موږ داسې کردارونه ترسره کړو، د خپل استعدادونه، خپلې لوړتیاوې په داسې شیانو کې استعمال کړو چې سبا ته په دنیا او آخرت کې زموږ کامیابي په برخه شي او د الله په حضور کې جګې سترګې ولاړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د نبوت دعوه وکړه، رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې کله قرآن کریم نزول شروع شو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو وګورئ چې لومړی په ده باندې ایمان څوک راوړي؟ حضرت علي کرم الله وجهه یو ماشوم دی، هغه په ده باندې ایمان راوړي. زید بن حارثه رضی الله تعالی عنه
دا یو ځوان دی